حضرت خوشحال بابا چې کله د رتنبور په کلا کې دستارنامه لیکله نو د دستارنامې پیل یې په دې سره کړی و چې دستار تړي هزار دی د دستار سړي په شمار دی. اوس د دې سره مشر ته خواست کوم چې د سمینار په اړوند خپله وینا وکړي. محترم مشر، الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. دولار ور افغان ندير لرلر سمسا بلکه ده جهان مختلف شارونو سا دولار ور افغان ديرو درنو ادبانو شاعرانو قدرمندو لیکوالانو زو خوب ادیب نیما تاسو با ادب خلک یاست موږ لږ بې ادبه یو نو بخښنه غواړم بیرته د کام وګړي د کام اوسیدونکي یو زه له کوم چې ستاسو سلام راغلی وم ستاسو روغبړ ته راغلی وم د راسه اسلام آباد څخه ګیله نه کوم که خلک په کارو وخته دي نه پښتو اکاډمۍ ماته دعوتنامه راکړې ده نه تاسو راکړې ده نه خپلې پارټۍ راکړې هرون خبر شو دوی د بل خبر او نظم خبر به ووایم. هرون اسلام آباد کې وم نو ضروري مې ګڼله چې استاد رفیع اباسین سلیم راز صاحب د جرمني څخه د کینیډا څخه دلته خپل زموږ ملګري دوستان راغلي دي میلمانه دي د قدر حق لري زما یقین دی ما یقین دي کوټوالو به انشاءالله د خپل وس مطابق ستاسو احترام کړی ستاسو بې عزت کړی ستاسو په مېلمستیا کې بې نیمګړتیا نه یې کړې کې کړې د هغې معافي غواړو. تاسو زموږ د وطن خلک یاست. زه ادبي خبرې خو نه سم کولی ځانو ځینې خبرې کوم. ادب ادبانو وویل ادب چې د ولس د ستونزو نماینده نه وي پر هغه ادب باندې خلک تنقیدونه کوي. ادب چې د خپل ولس د مشکلاتو نمایندګي نه وکړي ترجماني نه وکړي د خپل کام د غمونو د خپل کام د مشکلاتو ترجماني نه وکړي هغه ادب خلک خوندور ادب نه بولي. زه د پښتونخوا وطن د لر او بر افغان د یو اوسیدونکو په حیثیت ځینې تجاویز ځینې وړاندیزونه کوم خپل دیوان ورونو ته. وخت ډېر خطرناک دی. دنی خبری په کار ده چې موږ ډیر په ډانګ پیری وکړو. دلته افراسیاب خان ډیر سم نقطې ته اشاره وکړه چې مظلومیت د مظلومیت دومره پروپاګنډا چې کسه د کام یو قسم شکست خودګي په ډول اپسې دا ډیر خطرناکه ده. یوه خبره به موږ واضح کړو په دې که څوک خفه کېږي خفه دې سي رښتیا به وایو چا ته به سپکې نه کوو چا ته به ښکنځل نه کوو. لومړۍ خبره دا ده چې امین ولې تر اباسینه دا د افغان مدفن مسکن کور او ژوند اوسېدلی دی. امین ولې تر اباسینه په دا کې هېڅ ادیب په کار شګار نه وکړي. دا تاریخ دی. دا زموږ تاریخ دی. زموږ تاریخونه داسې نه شي بیانولی. د یو کام د یو شي د جمادات یي که ډبرې یي که کاڼې یي که حیوانات یي چې تی په ماضي نه یې خبر تی پر حال وجه نشي کولای چې په حال نه یې مستقبل پیشبیني نشي کولای. دا زموږ تاریخ دی. د عیسی علیه السلام وړاندې د دنیا مورخین دا وایي چې له امو نیولې د اباسین په منځ کې دا د افغان کور دی. دا د افغان استوګنځای دی. دویمه خبر باید چې موږ ډېر په ډانګ پیلې وکړو. دا وطن موږ ته چا په خیرات کې نه دی راکړی. دا وطن موږ دې کام ته دلته میشتو ولسونو ته چا په زکات کې نه دی راکړی. دا زموږ ولسونو معلومو او نامعلومو غازیانو معلومو او نامعلومو شهیدانو د سر په سودا ساتلی دی. تاریخ یې اوږد دی او موږ په کار ده. ادیب هم پکښې شاعر هم پکښې بزګر هم پکښې خان هم پکښې خوار هم پکښې. موږ به دا صفا وایو چې د دې وطن ژغورنه د دې وطن ساتنه
د دې وطن شمله جوړول دا د هر افغان د هر پښتانه وظیفه ده. خامخا موږ ته ځینې مشکلات پیښ دي. زموږ کام چې تر کومو مشکلاتو تېر شوی د طالبانو ناستې وو، زه وخت نه اخلم، د سکندر یوناني نه یې واخله، بیا راځه تر پرنګي پورې چې څه مشکلات زموږ په کام تېر شوي دي، دا ګرد څه معلومه ده. نن چې زموږ وطن په کوم سره اور کې سوځي، دې ته که زموږ ادیب توجه نه وکړي، دې ته که زموږ ادیب د ترجمان په حیثیت توجه ونه کړي، دفاع یې ونه کړي، د خپلو اولسونو رهبري نه وکړي، د خپلو سیاسي ډلو سره ملګري نه شي، موږ به تاریخ نه کړو. موږ به تاریخ بیا نه معافوي، موږ چاته بد نه وایو. ویمه خبر دا ده عزیزانو، نن زموږ دښمن مخالفین ورته وایي، دښمن ورته وایي، هر څه چې ورته وایي، داسې یو خبره روانه کړې ده چې پښتون افغان معنا دهشتګرد، پښتون افغان معنا بس لنګوټه یې تړلې ده، ژیره یې پرې ایښې ده، بل کار یې نشته، بس خرج انسانان راغلي. دا زموږ د ادیب ذمهواري جوړېږي. پیشته کې هم کړې ده، ډېره ښه یې کړې ده، اوس یې زیاته جوړېږي. موږ به دا ثابتو، موږ ثابتولی شو، موږ علمان خلک یو، تعلیم یافته خلک یو، شکر دی د دنیا جان یونیورسټیان لرو، علمان خلک لرو، موږ دا ثابتولی شو. د هیروډوټس نه نیولې، د سکندر یوناني کوم مورخ شو، بکر ټایمبي دی که نور د نوي زمانې مورخین دي، هیڅ مورخ دا نه دي لیکلي چې پښتون افغان په تاریخ کې کله هم دهشتګرد اوسېدلی، هیڅ چا نه دي لیکلي. او هیڅ چا دا نه دي لیکلي چې پښتون افغان کله فرقه پرست اوسېدلی. تر دنیا ټول خلک دا لیکي، موهنلال لیکلي دي، برنز لیکلي دي، ټکلر لیکلي دي، فلاني لیکلي دي، عامه خبره کوي چې په افغان وطن کې، پښتون وطن کې بورډنګ لاجنګ نه دی پرابلم، ډوډۍ او د خوب ځای، دا زموږ مخالفینو لیکلي دي. که موږ فرقه پرست وای، بیا به زموږ په مسجدونو کې، زموږ په کلیو کې فرنګیان څنګه ډوډۍ خوړه؟ که موږ فرقه پرست وای، موږ خطرناک خلک وای، موږ دهشتګرد وای، بیا به موهنلال په افغانستان کې څنګه ګرځېدی؟ بیا به چینی سیاحان څنګه ګرځېدل؟ اوس خبره دا ده، نن خلک نور توانونه یې هر څه چې وکړه، افغان ما زړه دا مني، زما زه پښتون یم، غریب سړی یم، خوار سړی یم، زما زړه دا مني، پښتون افغان شکست نه مني. بله خبره، موږ باید ډېر واضح وکړو، درې معافي غواړم، جهان کې خلک نن دنیا سره رالنډه شوې ده، موږ به جهان ته دا خبره کوو چې جهانه موږ نه دهشتګرد یو، نه فرقه پرست یو، نه نژاد پرست یو. زموږ هر وګړی، که دی کاروباري دی، که دی سیاسي دی، که دی د یوې پارټۍ دی، که د بلې پارټۍ دی، موږ په جهان کې ځو، جهان په یو کلي بدل شوی دی. موږ به په جهان ته دا ثابتوو چې موږ د یو انسان سه پر دې بنیاد کتن خپلې فاصلې نه ناپوو چې د ده رنګ څه دی، دی کومه ژبه وایي، دی د کوم ځای اوسېدونکی دی. د هېڅ چا سره زموږ پر دې بدې نشته، ته تور یې، خدای پیدا کړی، ته سپینې، ته خدای پیدا کړی، تا شنې سترګې د زین دابا، تا سور مخ، د ډېره ښه خبره، لیکن موږ انسانان یو، چې انسانان یو په یو چوکاټ به ګزاره سره کړو. موږ انسانان یو، د آدم علیه السلام د وانه بچی یو، دا میوه رشته ده، موږ د دې دنیا اوسېدونکي یو، دا میبره رشته ده، بیا چې په ملکونو کې تقسیم یو، موږ افغانان یو، موږ یوه کېدل یو. هغه وخت لرې دی چې د ګرد جهان انسانان به د یوې عقیدې خاوندان، نو موږ بیا په دنیا کې څنګه ګزاره کوو؟ په دنیا کې مذهبونه شته، په دنیا کې مختلف ژبې شته، په مختلف رنګونه شته، موږ به جهان ته دا وایو. و دلته خو داسې پروپاګنډه شروع شوې ده، سیکولر معنا بې دینه، دا غلطه ده. سیکولرزم خلک غلط معنا کوي. سیکولر دا دی یهودي، عیسائی، هندو، مسلمان، خدای منونکی، خدای نه منونکی، چې دا یو کتار کې سره کښېنستای شي، دې ته سیکولرزم وایي. زما په دې کار نشته، ته خدای منې که نه منې، ورپې پوښتنه به وکړي. زما په دې کار نشته، ته یهودي یې، زنده به، زما په دې کار نشته، ته عیسائی یې، زنده به، ته هندو یې، ته بود مت یې، هر څه چې یې، زه مسلمان یم. ګزاره به څنګه سره کوو؟ ګزاره به داسې کوو، زما د خاورو مهاجت ته په بده سترګه نه ګورې، ستا د ګرجې به عزت کوو. زما جماعت په کار نه ونې،
يهود غيت السينغاغ وي بس السينغاغ يزتكو بجاس بغزارة سركو بدلك بغزارة سركو لكن أجزان مر بجهان تداو خشيو تمر دغنكو پښتونخوا وطن کې مرګ د یو شپ کاتلان دي پښتانه پښتون افغان یو خبره موږ ډېره په کار په احتیاط وکړو بښنه غواړم چې د ما ټول مشران یاست له امونی ولې تر اباسین دا سټیټ دا وطن د دې محرکه قوت پښتون اوسېدلې د دې نیوکلس پښتون اوسېدلې دې سوسایټي ته مخ په وړاندې بیول دا د پښتون د مټو زور اوسېدلې دي نو پښتون په دې معنا دا د ذمہواری جوړیږي د پښتانه به یې سټ ملت چې افغان دی پښتون دی ګرد پښتون افغان دی ګرد افغان پښتون نه دی د موږ سره د امونې ولې تر اباسینې پورې زموږ ټول له بدخشان نیولې بیا تر هراته زموږ ټول ولایتونه دوه ژبنې دي بایلینګول دي فارسي او پښتو ژبه زموږ لاندې ولایتونه د چترال نیولې بیا راځه تر کوهات تر زلزاری پورې بیا دوه ژبنې دي پښتو هندکو پښتو فلانا نو دا د پښتانه ادیب د پښتانه استاد د پښتانه عالم د پښتانه سیاستمدار د پښتانه پرزیدنت د پښتانه پولیټیکل پارټی ذمہواری جوړیږي چې دلته هم په افغانستان کې هم د خپل ژکي په ځانه سره بیایي د برابرۍ پر بنیاد به بیایي په کلکه به نه ورته ګوري زموږ که موږ لاره نه وکړو برات صاحب ناست دی دې غاړې ته ډیورنډ کرښې دې غاړې ته د موږ سره کم سه کم داسې لژکي اوسي چې کم سه کم دولس ژبې وایي ګوجري ده کوهستاني ده ګلګیتي ده فلانا ده هندوکو ده ګرد زموږ د وطن ژبې دي موږ به د دې ژبو احترام کوو دوی ته به وایو چې وروره خپلې اکاډمۍ جوړې کړئ ته کوهستاني ژبه وایي بلکل یو اکاډمۍ جوړه کړه موږ فنډ درکوو ته ګلګیتي وایي اکاډمۍ جوړه کړه موږ فنډ درکوو ته هندکو وایي اکاډمۍ جوړه کړه موږ فنډ درکوو کلکه به نه ورسره کوو پښتون به دلته هم هلته هم د مشر رول د رهبر رول رول ادا کوي په دې کې خاص کوم رفیع صاحب هم ناست دی موږ جهان پر موږ بل نوسه نه شي کولی دغه یوه حمله یې راروانه کړې ده چې موږ دهشتګرد یو موږ قاتلان یو هغه موږ صفا وایو که زه غلط وم ما دې خلک سي پښتانه وطن کې مرګ پر دوې خبرې دي ټول جهان یې مني یو پښتون هغه وخت مجبور دی مرګ کوي چې د ده نازولي چا وژلي بیا حیا نه کوي جرګه نه کوي خواست نه کوي مخ نه چپوي ځان نه پوهوي بیا پښتون مجبور او مکلف دی خلک وژني موږ پښتانه پر مرغانو چک نه کوي دا به غڅه کوم چې وژنم کارتوس پر ځای کوم موږ قاتلان نه یو موږ هیڅ کې دا ثابته کړې ده د ډاروین تیوري د سروایول اف دی فیټست موږ دا ثابته کړې ده خلک هیڅ نه پوهېدل موږ بچي جوړولې دا به زه نه وایم تاریخ مورخین وایي خلق په هیڅ نه پوهېدل پښتانه بچۍ جوړولې پښتانه بچۍ نړولې په هند کې په پارس کې چیرې چیرې بیا چې صنعتي انقلاب وسو بیا چې د دنیا زورور را روان شو بیا پښتون افغان دا ثابته کړه زه اوس چاته پیغور نور کوم زه اوس چاته پیغور نور کوم د اقبال مشهور شعر دی ایک هوں مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے نیل کی ساحل سے لے کر تب کا کے کاشگر دا د اسلام پولیس کار کی د اسلام دا ټول پولی په غور به څوک نه بولی د اسلام دا ټول ملتونه دا ټول یا پرنګیتا یا و فرانسیسیتا یا و دچتا یا و پرتګالیتا سرندر شو دا پټکی والا نه نه ماته را تراو دی پای فازل کی دا پټکی والا پښتانه یو واځ قلبو یو څو ترکان چې غلامی نه ومنله تر پای وکړي نو موږ ټول ازادې ګرانه ده ډیورن لاین کش شوی دا تاریخ جبر دا د تاریخ جبر دی دې خواته هم پښتون هم خواته هم زه په دې حالاتو کې زه دا تجویز کوم دا موږ په کله پړاو ووایو پر افغانیت انکار جرم دی پر افغانیت انکار کفر دی چې یو سړی دا وایي ډیورن لاین موږ وبښلو یعنی دا په کار زموږ د مکاوت غدا دی کنه یعنی یو کام په ملک ته ما نه دی کړی په خپله
یو کام دو ملک دا معنی دی کړي تاریخ کړي دي دا بیلنس به ته ساتې زه یې نسم ساتلی زه څنګه وساتم تا بېشلی یم میرے دوست کہہ رہے ہیں کہ اردو میں بات ہونی چاہیے تو یعنی جو میں کہہ رہا ہوں میں نے وہی کہنا میں اس نقطے پہ تھا کہ ڈیورن لائن افغانوں کو تقسیم کر رہا ہے ڈیورن لائن تاریخ کا ایک جبر ہے جس نے ایک ملک کو دو حصوں میں تقسیم کیا اب یہ ہماری مجبوری تاریخ نے بنائی ہے کہ ہم ایک قوم لیکن ہمارے ملک دو ہے یہ بیلنس ہم کس طرح رکھیں ہاں یہ وعدہ ہم دینے کے لیے تیار ہے رفیع صاحب افغانستان کے لوگ ہم سے خفا نہ ہو ہم یہ ورڈ آف آنر پاکستان کی تمام سیاسی پارٹیوں کو دینے کے تیار ہیں کہ ڈیورن لائن کے اس طرف چترال سے لے کر بولان تک سبی کے میدانوں تک جو پشتون افغان وطن ہے اس میں بسنے والے ہر فرد کا اس میں بسنے والی ہر عورت کا اس میں بسنے والے ہر بچے کا وہ حق ہوگا جو ہمارے پنجاب کے بھائی کا ہے جو ہمارے سندھ کے بھائی کا ہے جو ہمارے بلوچستان کے بھائی کا ہے اس قسم کا پاکستان جس میں پشتون پنجابی بلوچ سندھی اس کے برابر مساوی ہوگا ہم اس کو قیامت تک چلانے کے لیے تیار ہیں لیکن اس کے ساتھ ایک شرط یہ ہوگی کہ یہ علاقہ یہ وطن آزاد افغانستان میں مداخلت کے لیے استعمال نہیں ہوگا یہ گارنٹی ہمیں دینی ہوگی اگر سوئٹزرلینڈ کے جرمن سوئٹزرلینڈ کے اٹالین سوئٹزرلینڈ کے فرانسیسی اپنی مادر وطن سے جڑے ہوئے ہونے کے باوجود سوئٹزرلینڈ ملک ایسا بنا ہوا ہے کہ اس کا جرمنی حصہ جرمنی سے جڑا ہوا ہے اس کا فرنچ حصہ فرانس سے جڑا ہوا ہے اس کا اٹلی کا حصہ اٹلی سے جڑا ہوا ہے اگر وہ وہاں رہ کے آزاد رہ سکتے ہیں ایک مختار ملک چلا سکتے ہیں ہم بھی رہنے کے لیے تیار ہیں ہم بھی پاکستان میں لیکن برابری کی بنیاد پہ تیسری بات بل خبر ماتا سے بولو اتبان خاص کو مجھ سے کومک ہو کے دا پاکستان کی دننه خلق تاسو ولته یاست پاکستان کی دننه چې کوم پښتون پروت دی د دې ټوله علاقه د لکه د لاس کوټه داسې ګډه ده دا په څلور مختلفو انتظامیو ټولو کې تقسیم ده زه د هر څه باوجود د پروینشل کالج ممبر سم زه د افراسیاب سره په صوبای اسمبلی کې نسم کښېنستای زه مجبور یم خامخا زه د بلوڅ سره کښېنم دا اوس چې مرسو د کرنل په دماکه کې خانزاده دا پښتو ویم کې کرنل صوبه دا مجبور دي د پنجاب په اسمبلی کې وکښېني هغه سیمې په پنجاب کې ده فاټا ملګري منځنۍ پښتونخوا د سر اسمبلی نه لري موږ دا وطن دا موږ ثابتولی شو بخښنه غواړم لږ به چای اخلم خبرونه اوس به ګر راغلی یاست اوس به ګر راغلی یاست بیا به ګور په چا غوسې کړو خبره دا ده عزیزانو افراسیاب خان عالم فاضل سړی دي دلته نور تعلیم یافته خلک ناست دي دا موږ ثابتولی شو د پاکستان تر ټولو تر ټولو شتمنه علاقه پښتونخوا تر پنجاب تر سند تر بلوچ د ټولو گیسو سره د ټولو سرو زرو سره د خزانو وطن پښتونخوا وطن دی د دنیا بهترین ځنګلې دي د دنیا ټول دریابونه په دې کې دي د دنیا بهترین کاڼې په دې کې دي د دنیا چوای هغه شایسته لیکن دا ولس یې نهر دی بل قبضه پرې کړی زموږ د ادب مخه باتې په دې خواته وي خیر آباد پل خیر آباد پل چیرې وزي پنجاب دغه سره تړي تر دې چې کومې اوبه وزي پر خټکو مخ پر بنو مخ پر دغه مخ په دې اوبو کې یو څاڅکی د بل چا نه دي دا ټولې اوبه افغان دي پنچکوړه ګیر دریاب دی دریای اشواق دی کابل دریاب دی اباسین دی زموږ د خوړونو مړونو دا سره جمع شي تر دغه چې وزي تر خیر آباد تر پله د پاکستان احصایه دا وایي چې 1,10,000,000,000 اکر فټ اوبه
یو لک لس زره اکر یو لک لس زره مانا چه دو لک شل زره جریبه باندی یو کوچو بو داره دو لک شل لک جریبه باندی چه یو کوچو بو لگه داد خیرابات پلوزی افراسیاب بغوش که بوتی ورسی خپکیش دینا دا باندی خلق سرکشین است و لبای تقسیم که پا دیو بو که پینزوس برخ پنجاب آخسته 50% اتک دیرش برخی سند واقسته مرش پشتانه تا افراسی ها پکشه، عثمان پکشه، زا پکشه، آقا مرگاری پکشه، آبر پکشه مرش تیه تر کیامات تا اتنیم پیزه درا کردی او پا دیگه دا افغانستان پشتنه نده کرده افغانستان یا دریا پکشه ده کابل ریور پکرده کنر و کابل دوارا مرش دا دوبو معایده پا خوام لده منده لیه وسیم نمنه دا یو سړی کړی ده دې ته کونسل آف کامن انټرسټ اپروول نه دی ورکړی افغان دی کښېناستلی له موږ نه چا پوښتنه نه ده کړې بل ظلم رفیع صاحب بل ظلم چې در خیر آباد او د اباسین دوی څپې وهي بیا ژوغ په ګډ سي ګومله په ګډه سي کورم په ګډه سي دا اوبه یو سل پنځوس میله په پښتونخوا وطن کې بهیږي ټول خټک د اباسین پر غاړه خدای ته د باران دعا کوي تا اندازه لګو خدای به څه وایي فرشتې به څه وایي چې هلکه ړوم سي ړوم سي ای دریاب نه ویني خدای دې خر کړه ټول خټک ټول بنوسي ټول بنوسي ټول خټک ټول مروت د کوړې خټک دا ټول دا غریبان خواستېږي رب باران وکړي په دنیا کې او افراسیا به نن سړی د خاصو ته کوم دې وګوري په دنیا کې هم د دوی لوی دریاب پر غاړه دغونی یو نیم سل میله للمی نسته دا به تر قیامت للمی وي وایي کله باغ ډیم جوړو کله باغ ډیم څه کوې خو پر خوشحالګان باندې ډیم جوړ کړه افراسیاب به هم خوشحاله شي پر خوشحالګان باندې ډیم جوړ کړه یو نهر ښي لاسته واړوه یو کیڼ لاسته واړوه دغه به هم خوشحاله یي میاوالي والا خټک به نوسي به هم خوشحاله یي موږ به هم خوشحاله یو پاکستان زنده باد یو نیم سل میله بلا خبره دادا جزانو دی کې به موږ ادیبان به موږ سره به مواد به موږ درکوو موږ د چا سه چې موږ ته خیرات راکړي ځان ته دې ورکړي که امریکا موږ ته خیرات راکړي ځان ته دې ورکړي که روس موږ ته خیرات راکړي ځان ته دې ورکړي که بل څوک راکړي خیرات ځان ته دې ورکړي خدای دې د پنجابي وطن سره زر کې پنجابي ته مبارک شه خدای دې د بلوڅ ما وطن سره زر کې دته مبارک سنجې ته مبارک خو چې خدای ما ته راکړی دی پلان کې مې ساتلی دی او تر اوسه پر ناس دی نه راکړي ولا که خبر سره ورکړي نو ولې و دغه تړی ولې و بدی تړی ولې و جنگ تړی هغه موږ انسانان یو او یاز افراسیاب خان دی کمپیوټر چلی مرا سویم کوي که سمه دوی عیسای راو باسي او یا لکه پښتون په مزدوري کې شروع ګناه څه کړ وطن جنت غوندي وطن د دنیا جهان په نعمتو ډک وطن د دنیا بدلې لګیا خپړی خرسي په دنیا اسانه ترين خپړی او کله چې هغه وکړي بیا د خلک خپکیش موږ پاکستان نه ماتول نه غواړو موږ پاکستان کې اوسېدل غواړو عثمان بیا وایي خوشحال خان دیم نه خوشحال خان بیراج او ټیک دی بیراج بیراج شکر بیراج مېرمه خبره دا ده موږ ځانو موږ لیونی نه یو نه پاګلان یو یو خبره بله افغانانو بلې کړي زه کوم موږ به ټول جان ته دا ووایي ټول جان امریکې ته روس ته چین ته د دنیا ټول زورور ته چې وروره موږ د هر انسان قدر کوو د هر انسان خور خپل مور خور بولو د هر انسان خپل مور خپل مور بولو د هر انسان مدرې وطن ته احترام لرو راسي خدای مې راوله ډوډۍ مفته ده چای مفتي په افغان وطن کې چې وکړي کارونه وکړي یو شی به مهرباني کوي دا په کار ده چې زموږ داسې واضح اعلانې چا د کینډا مرګري تو حساب هم یو وای چې وکي اجر منی ولای هم باید چې وکي زه په نورو سره نه زم باید وکم چوروره کزما وطن ته دې پکاجو نظر وکړه زما وطن ته زما اختیار ته زما ازادي ته بیا به بدی در قیامت چالو تر قیامت به بدی زما په وطن به کار نه زما په وطن به کار نه وطن دا چې خپل دی تا ته خپل مبارک
موږ خپل مبارک البته دننه په کار کې موږ ډېر گزاره وکړو دوی خبرې به اجزانو کتن نکو یا یو خبره خامخا کو یو خامخا نکو یو خبره دا چې موږ په کار د بایسیتي افغان په کار ده چې زموږ کرکټر دی چې ګډ جام په دې پوهوي چې افغان د بل د مځکو نیولو نه اراده لري نه خواهش لري دا به کتن نکو د بل مځکه نیول د بل شتمني نیول د بل پر دې ګیډه اچول دا ناروا دی دا ظلم دی دا ډېر ناقابل قبول عمل دی خپله مځکه خپل اختیار خپله خاوره بل ته پرېښول دا بې غیرتي ده دا به دواړه نکو نه به یوه کړو نه به دا بله کړو د ښو انسانانو رنګه ما د ژبې به عزت کوي ستا د ژبې عزت کوم چې در لم عزت به راکوي چې در لم عزت به در کوم بالکل ګرځه زنده باد مطلب دا دی بېرته په لاسدې ختمون وناوخت د ملګري تاسي کیسه شروع کړې ده خبره دا ده زموږ د عجبانو دپاره په کار دا ده چې زموږ روح دې خواته سي رهبري دې رفي صاحب وکړي باسین دې وکړي مراد صاحب دې وکړي موږ به اوس دا ثابتوو جهان ته چې ورور موږ دهشتګرد نه یو تا زما په وطن کې وزیر مسعود خوارم چې پوښتنه جوړه کې چې چشنیه په کومه خوا ده ما ته ولکه معلومه دی او ولکه ما ته معلومه دی مروته ته که تاسو معلومه چې اوس لاس دی کوم په کومه خوا چشنیه چیر چچن رالو وزیرستان چچن ازبک تاجک ایغور پلانا رادیو وستل ودی ساتل ودی جنگول اوس پر ما ته وانه ستاسو شت کړی کارا وستل دي ته سم بلوا لیکن لګیا ما ته 2% خلک ورته د سات کړي دي فراسیا په موږ ګرد کړي دي شل نو کوته د تروریزم موږ هغه د سات کړي دي 2% خلک به ټي ټي پی تاریخ طالبان پاکستان تا روغ مسعود مړکی روغ مسعود مسعود از ا چای بالکل ختم ویست د وزستان په پښتانه شو د وزیر خلک مسعود خلک خاص کوي زید مرسا زید مرسا یا چې بیا ډیر غوسه سی وای کور دی لاندې دواړه وکړه هم ځاون را مړ کړه هم یې کورونه راړنګ کړه لای اشتیا نه د خراب سوې له دې لګیا دي نورم تاوان نورسي کوي کوي پښتانه په وطن کې دا ډیر بد وطن دی دوی ته وایم دا ډیر بد وطن بد په دې معنا چې سپینجرې سړی مري خپل بشاد را وړ چې زو یو خبر و زه تللې وم غزنیل ما اوشان را نیول بیا مې د یو چا سره جګړه وکړه بیا مې یو سړی خدای مکه په چاقو ووهه مړ شه خلک لږ را خبر خو بیرته خلک به پل وهي زوی په غزني کې که چادر ګریوان وویني شر به نور سره کوي دا زوی ته وایي چې ما دا پور کړی دی ګوره که شپېته کاله بعد په غزني کې چا ګزار کړی وي ډېره خوا به نه به دی دا غلطي د ما سوې داسې سبګر کامه سره خلک دا راخیستې ده چې سر مال یې وایي حساب به نه وي سر مال یې وایي حساب نه سر مال به نه وایي موږ مسلمانان یو موږ پښتانه یو پاکستان راسره چلی زنده باد او یو سیمینار اباسین پکښې وو سرتاج عزیز مو ما ورته وویل ته ماته راوښه زه څه شیم سیمینار یو کور په اسلام آباد کې ما ته ماته راوښه زما د پلار پلار د هغه پلار د هغه پلار د هغه پلار دا ټول په افغانستان کې زیږېدلي دي د افغانستان د احمدشاه بابا په لشکر کې اوسېدلي دي دا د افغانستان په جوړښت کې برخه اخیستې ده څلور پیړۍ خان شهید د ډیورنډ پر دې خوا پیدا شوی دی یعنی انټرنیشنل زه په مملکت خدا ده د پاکستان کې پیدا شوی اوس نو تر اخره زه څوک کوم پلار مې څوک نیکه مې څوک ته را برابر وا زه پاکستاني پیدا شوی یم پلار مې انډین پیدا شوی دی نیکه مې پنځه پیړۍ د افغانستان ته افغانستان پرېږده افغانستان داسې نه پرېږده داسې خود پرېږده کار به نه پر لري ګوتې مه په وز ما د کوره ټکان نه پر کوه اوس دوی خپلې سندرې وایي موږ به خپلې سندرې وایي یو خبره نن موقعه ده د غوسې یې کوم که دا یې موقع نه وه د خشم یې کوم بد کار دی دلته به مې ولي کوله پروپاګنډې لکه د ګویبلز پروپاګنډې روانې وي زموږ ملګري متاثر شوي دي مرکزي کمیټې ملګري یو څه تا ته وایم و به مرسې کار بم شي دوایي بم وکړي اشرفي هم ناست ملګري ګټ ناست اډیورن لاین باندې خدای روانه ده دا دونه ډیره کړې ده رحمان بابا شعر دی وایي چا ته په خپل رنګ کې څرګندېږه آینې خو نو بیرو یې بیریا دا خبره
دا خبره ډیره ټینګه په خلکو منلې ده چې دا ټیکه ما اخیستې ده. ما اخیستې ده. ویل کېږي دغه په ډک دی، تو چوس یاد ورسې رسنۍ په ډک دي. خلک نه ژایا وکړي، پښتنه وکړي، پارټۍ یاست، خلک یم محمود به ممکن ممکن اڅکزی به ممکن محمود دی، ممکن اڅکزی خو د خانشید زوی به نه. لږ پښتنه خو وکړي، د ډیورند په واجه، د ډیورند رښتې په واجه په دې دوه نورو سیمینار کې پته خبر دی څه د پاره به سړی کسبونه کړو نه. که دا ثابته شي زه په پښتونخوا وطن کې کور راغله که جوړ کړم په ګډ پښتونخوا لار و بر افغان کې کور راغله که جوړ کړم. څنګه خلک دی، څنګه خلک دی چې مشتاره مې لري انسان په کور کې غویې لوی سیمې په خوی پوهېږي. سړی یو چرګ او یو سیم یو پسه دا زیامر نه زمانو زیامر پنجاب یو خپل په دغه کې کومې شي چې هغه ټول پروژان ته مو سره دا کلیر کړه خبر بیا پرون چې را ټول چې من پلان سره من محمود د خان په هغه به یو بل محمود وو بس ختمه مې ژوندای دي ما کار نه دی پدلو ولې د گورنر صاحب ټلیفون را لې دا وې سرني ول ډیر مهرباني ډیر خوندور سید را لې شو ما زه گورنرانو سیب نه لېږم چا در وې ول محمود را وړي محمود چې ځي بیا عثمان ته خواست د بهیر عثمان ته خواست غوړ عثمانه د دا میاشتو نور سیب ختم سیب ما لازم مړي د سیب ټلیفون را وکه و سیب غواړي ته دغه کې پښتنه وکه په کال میفزیک سیب ستا کنه ستا بیا د عثمانه ته کړه پیدا کړو هغه مې ورواسل مال ما نه درلېږي بیا معلوم کړي ویلا کې دی چې ځای دی نو محمود او د ټلیفون محمود اشه ځای وره ما کیا کامه فلانا کامه جی هوګیا هغه هم نه غواړي میراجدین راته وویل مولوی میراجدین راته وویل چې زه کور وتلی وم زوی مې ټلیفون را وکړ محمود راځي څه وکړم ول ما سم سا لاړ کړه ډوډۍ موډۍ ورکړه خو راځي نو څه خبر ول چې راغلم پوښتنه چې مې جو وکړه نقش نشانې هغه بل کسم محمود ته نه دا رنګه ډېر دا خبره زه په غوسې مې درته وکړه خو خلک یاس پښتانه دا عثمان د مصر کښې دی چې اوس خلک ما ته وویل فلانۍ کار یې کړی زه دغه یې په فلم کښې دی کړم فلانۍ خپل دغه په معنا پوهېږم ملګرو په معنا نو معافي غواړم ډېر شر سیمینار پوچواله انشاءالله سې خدمت کړی کې نه یې کړی دغه معافي غواړو بیا به هم کوو بیا به هم کوو پټه د پخواني افغان د شېر علي امیر شېر علي و د انګرېز جګړه پر کوټه راغله چې هغه د ځان بلله دوی وګرځوله کوټه پخوا هم د افغان سهیلي برج اوسېدلی دی موږ په خپل ټول توان په خپل ټول توان انسان په توان په توان مغدی په توان مکلف دی موږ د دې ځای پښتانه د کوټې پښتانه د جنوبي پښتونخوا پښتانه په ټول توان تاسو سره واده کړو چې که زموږ واسو زموږ له خوابه به آزاد افغانستان ته قطعا هېڅ تکلیف نه رسېږي هېڅ تکلیف نه رسېږي او که د توان بالاو که د توان بالاو بیا به سره جرګه شو ډېره مهرباني د خدای په امان.